ولا يدين انا بكره كده كزي زينته هن خپل زينت زينت بعد خبر سي زدلت محل دي زينت واخلي كم جي كايس كي الا لبعولتهن مگر خپل خواندان مزدوران سره خلق دس معامله کي لکدي ورور دي زوي حالان کي دا حرام قطعي دا دي سره ناس تو پاس حرام دي دس بچي باغ کي کپڑے نه بدلي يو تو ورندار بد دس معصوم په مخ کي ها کپڑے نه بدلي لمبي کي بنا غلط حرکات ناس سبنه کي شخيط يفكاري وشاقاني يفكاري. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي زدني علما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمورهن على جيوبهن. دا أسباب دي دفع دي تهمت چې تهمت انسان نه دفع کیږي دغو اسبابو کې رب العالمین دا ذکر کوي چې یو دې زنانه خپل حفاظت د خپلو پرجونو وکړي ځان دې پټ هم ساتي او د زنانه دې هم ځان ساتي او چاته دې خپل ښایست او زینت نه ښکاره کوي. پرون په زینت باندې لږ مسله واضح وه. الا ما ظهر منها کوم شی چې الله جایز کړي هغه که ښکاره سي خیر ده. لاسونه پښې او مخ مې خبره کړې وه و چې هر کله الله تبارک وتعالی وایي ولا یبدین زینتهن نو بیا به څنګه کوي. وليضربن بخمورهن على جيوبهن چې درې شی ښکاره کول جایز سو. مخ لاسونه پښې ما بقیات ټول بدن به پټوي او ټول بدن چې په پټیږي که نه. وليضربن بخمورهن په داسې ټیکرویو باندې پټیږي چې هغه ټول بدن باندې احاطه کوي. په جاهلیت کې رسم و رواج داسې و چې زنانه به ټیکری واچو. اوس هم په موجوده عصر کې بعضې زنانه داسې کوي صرف ټکړی واچي یو تر بله سره راتاو کې شاته یې پرېږدي. تاسو به لیدلي بعضې شهري علاقو کې چې کومې زنانه اوسېږي صرف یې وړکۍ غونته چې واچي او په شا باندې هغه کې نوره سینه خلاصه دا غوږونه ښکاره کېږي سینه غاړه ټوله ښکاره کېږي. نو الله ویلي دا نه ده. وليضربن ودې وهي او وادې چي پټ دي کې ځان بخمورهن په ټیکرویو باندې خمر ستر ته ویل کېږي. بخمورهن په خپلو ټیکرویو باندې چا باندې علی جیوبهن په خپلو سینو باندې نحر صدر دواړه دا عورت دي دا به پټۍ ښه. ولې خو درې شی موږ ته رواسو مخ دې ته ویل کېږي وجه ورته ویل کېږي د مواجهت نه ده. مخامخ چې څه شی ښکاري دغه ته مخ وایي ښه. په زنه کې اختلاف ده چې مخ کې ده او که نه ده. نو بیا سین دا غړکۍ خو بل اتفاق دا په مخ کې نه ده سینه هم نه ده. نو دا به سینه هم پټۍ ورسره ورسره لختۍ به هم پټۍ دا عورت ده ښه. وليضربن بخمورهن على جيوبهن. جيوب دا جب نه ده جب شق ته هم ویل کېږي دې جب باندې هم اطلاق کېږي ښه. او جب اصل کې شق ګریوان ته ویل کېږي دا ګریوان دا به پټۍ ښه. اوس راسئ بخمورهن قرآن وایي چې په ټیکرویو مونږ تاسو هم ټیکری ورته وایي. خمر لغت عربي کې ستر پردې ته وایي پټوالی ته ویل کېږي. نو کوم ټیکری چې پټوالی نه راولي یا وړکۍ وي یا نری وي نو دا پرده نه ده. چې کوم شی په دا شی نه شي پټولی تا نری شال اغوستی ده سینه هم کامل ښکاري غاړه هم کامل ښکاري لختۍ هم کامل ښکاري نو مونځ هم نه ورسره کېږي ورسره ورسره او دا عورت هم نه ده او دا پرده هم نه ده چې قرآن پاک کومه ښودلې هغه پرده دا نه ده. ټیکری به غلیظ وي عضو به نه ښکاري ټیکری به غټ وي چې دا ټول اندامونه د زنانه پټ کړي ښه. وليضربن بخمورهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن او نه دې ښکاره کوي محل د زینت به نه ښکاره کوي بالکل. یا الله تبارک وتعالی پرونه ویلي ولا يبدين زينتهن بیا وایي مسلمانان ورونو اصل کې الله تبارک وتعالی دا ویلي چې غټ ټیکري دي واغوندي
ګوره دا غټ ټیکری اغوستل دا د دې لپاره فرده ده اوس کدی ځان نه پټ کړی په یو لیټ هم مړ ده کوټه کې ګوره یو سطر ده فی نفسه یو سطر عن عیون الناس ده د ښځې سطر ده عن عیون الناس نه ده سطر فی نفسه ده که په یوازې کوټه کې هم دا به پرده کوي دا معنا نه شوله چې بس دا په یوازې کوټه کې ناسته وي او مانځه کې که ودرېږي پارک ته ځم که بېله کوټه وي او لیټم کې مړ وي هیڅوک هم نه وي ورسره چې نیمه مټه ښکاره کېږي نیم غوږونه ښکاره کېږي سر ښکاره کېږي د دې ښځې مونځ نه کېږي عورت چې دومره ښکاره کېږي ښه مهم مشکل خو دغه ده سطر عن عیون الناس نه ده هغه په بولو براس کې سړی په کار ده سطر د خلکو د سترګو نه وکړي دوی کې سطر پی نفسه ده دوی کې خپل پرده ده ذاتی پرده ده دا نه چې سړی نه وي دا به بس څنګه خوښه چې هغسې به کوي ښه دا که په کوټه کې هم دا به پرده کوي که په خارج کې وي هم دا به پرده کوي یو د خاوند اوس قرآن وایي ولا یبدین زینتهن خپل زینت په چاته نه ښکاره کوي الا لبعولتهن مگر اول لنډه خبره دا ده چې پرون هم تاسو پوښتنه کړې وه دولسو کسانو ته الله تبارک و تعالی جواز ورکړی ده چې زینت ښکاره کړي ګوره زینت کې دا نه ده شا پورې او خیټې پورې څوک چی نه تړي ښه چې زنانه زینت په شا او خیټه کې نه کوي زینت په دې ځای کې کېږي زه م وایم که په بهر کور کې ګرځې خاوند دې دا ګوري پلار دې ورور دې لکه اوس دا قرآن یاد کړي دي خیر هېڅ مشکل نه راځي نیمه مټه ښکاره کېږي نیمه کونډۍ ښکاره کېږي د خنځرو نه پاس ولې دلته هم زینت اچول کېږي خیر دا دولس کسان الله اوس مستثنا کوي چې د دولسو کسانو نه که خپل زینت ښکاره کېږي خیر ده خو دا معنی نه ده چې ښځه به خیټه او شا پلار ته ښکاره کوي ورور ته به ښکاره کوي یا به وراره ته ښکاره کوي اوس قرآن پاک کوم الفاظ ذکر کړي دي ښه ولا یبدین نه به ښکاره کوي دا ښځې زینتهن خپل زینت زینت باندې خبره سي زه دلته محل د زینت واخلې چې کونج کې ښایست کېږي الا لبعولتهن مگر خپلو خاوندانو ته ښه خاوند ته ښځه په خلوت کې د چا په مخ کې نه قرنه تر قدم پورې ځان ښکاره کولی شي خیر ده څه مشکلات نشته ده د قرنه تر قدم د ښځې بدن ته اقرب ترین سړی د مور پلار نه هم دا خاوند ده اوس راسئ ښځ سړي باندې او په ښځه باندې پیوندي خپل منځ کې شته او که نشته ده ټول بدن د قرنه تر قدم پورې ښځه او خاوند سره کتی شي خو نو مسله ده نو څنګه یې کو عضو مخصوصه خپل منځ کې عورتونه سره کتی شي او که نه او علماء لیکلي دي جایز دي او بعضی خو بهرحال جایز دي لیکن اولا هم نه دي او مکروه هم دي یو دو نقطو دي وجه نه یوه دا ده که رسول الله مبارک وایي چې تاسو خپلو اهلو عیال ته ورځئ په جماع باندې تاسو داسې تجارد مه کوئ لکه د حیواناتو غونته چې ځان لوڅوئ ښه او کتلو کې چې کله سړی عضو مخصوصه ته ګوري دي زنانه د تا ته او ته د زنانه ته نو جایز دی مکروه کار ده دوه نقصانې دي یو خو به سترګو کې ړوندوالی راځي سترګو نظر کمزوری کېږي ختمیږي دویم نمبر کې به د اولاد بیا نه اهله وي بربنډي عریاني به ډېر خوند ورکوي زه یې تعبیر نه سم کولی اولاد به دې بیا کمزوری راځي ښه یعنی بی حیا اولاد به خدای پاک بیا درکوي انشاءالله زما په خبر باندې پوه شئ ګوره په ما تاسو ویلي چې د ښځې بدن ته د خاوند نه قریب ترین سړی بل نشته په هغه باندې هم ګوره په بعضې اعضاو کې پیبندي ولګېدله او زموږ کشره مور عایشه ام المؤمنین وایي چې په ټول عمر کې ما او رسول الله خپل منځ کې عورتونه نه دي سره لیدلي ښه ښه یو به لږ دالته خبره زه وکړه الا لبعولتهن چې اقرب ترین بنده انسان ښځې ته سړی ده دې کې به یو بله مسله وکړم سړی خپل عورت ته کتی شي او که نه شي کتلی خپل عورت مسه کولی شي او که نه شي مسه کولی نه خپل ځان کې پیبندي ده ځکه چې تا سره داسې مخلوق ده چې هغه په یو وقت اوقاتو کې نه تا نه جدا کېږي دلته فرشتې شته که نه تو خدای چې شرم نه ده چې ته یوازې کوټه کې ناست یې زه مور پلار خو نه سل سره او ته خپل عورت دې لوڅ کړی ده او پروت یې او دا شرم حیا نه شرمېږي او که زه کله کله وایم کاشکې موږ الله تعالی ته د تربرو د کلیوال په سترګه کتلی هم کار جوړېده که تا سره دلته پلار وي ته داسې کار نه شي کولی او رب العالمین دې ګوري
او دا پرشتیم ګوري پرشتونم حیا په کار ده ها پرشتي څه کنه ست نو ګوره سره خپل عورت ته هم لګوي خپل حاضرت ضرورت نشته ده ها نو به هر حال الا لبعولتهن او ابائهن تخپل پلارانو ته سړی ها ځان دومره کار کوي زینت لکاول به ویل دا ټول کوم دا خبره ده غاړه وګن نیم سر چې کار کړی سي مټه پونډي کدا کار کوي دغه خلکو ته څه مشکلات نشه بیا بیا نه سمېږي ها الا لبعولتهن خوندانو ته او ابائهن پلارانو ته خپل پلارانو سره کده سي زنانه را سي څه مشکلات نه راځي نکه پکې داخل ده نکه دوه قسمه ده یو فاسد نکه ده چې د مور پلار یو صحیح نکه مونږ ورته وي په کې هغه د پلار پلار دواړه پکې داخل دي یعنی نکه سره هم سړی داسې کېناستی چې خیر لکه څه نیمه عضو کاره کېږي څه مشکلات او خېټه بېټه نه یادو ورونو پښې مونږ نه یادو او ابا بعولتهن د دوه کسان سو او ابا بعولتهن یا پلاران د خپلو خاوندانو شعور په عادت کې ورته خسر وایي که نه خسر ته هم ځکه خسر هم پلار ده پلار ځکه ده چې دا انګور په ابدي حرامه ده قرآن پې حرامه کړې وه حلائل ابنائکم الذی چې کومه ستا کومه زنانه او زوی وکي دغه انګور په تا باندې په قیامته پورې حرامه ده د حرمت یې خپله وجه دي نو ضرورت نشته ده دې ته ښه انګور که د خسر په مخ کې ها داسې لږ حرکات څه که نه کمزوري ترې ښکاره سي څه مشکلات نه راځي ښه او ابا بعولتهن یا پلاران د خپلو خاوندانو او ابنائهن یا زامن خپل زامن خپل زامنو سره که نیمه مټه لوڅه وي خیر ده مخ او ورسره ګردن بس انشاءالله تاسو پرې پوه شولې ښه او ابناء بعولتهن یا زامن د خاوندانو ادې دا معنا چې د مېرې نه چې کوم د مېرني بچیانې دي که نه خپله مېره د دې مېرني زوی په مخ کې که نیمه مټه او مخ یې لږ ښکاره کېږي یا سینه ښکاره کېږي څه مشکلات نه راځي ښه تاسې حسابوي دولس کسان الله مستثنا کړي دي یو خاوندان پلاران دوه او ابا بعولتهن درې و ابنائهن زمن و ابناء بعولتهن دا څو سو پنځه سو او اخوانهن ورونه ورونه که هر قسم وي اللاتي مونږ ورته وایي اخیافي مور پلار نه وي پلار نه وي فقط مور نه وي دا ټول ورونه دي ښه ولې نکاح نه ورسره کېږي ابادان او بني اخوانهن یا زامن دي ورونه وي وریرونه وریرونه سره نکاح نه کېږي دیو سره هم داسې کولی شي او بني اخواتهن یا زامن دي خویندو هغه هم خورینه ورته وایي که نه خورینو مخکې هم داسې حرکات سکرات لکه دغه مخ ورسره غاړه یا نیمه مټه که ښکاره کېږي هیڅ مشکلات نه راځي او نسائهن یا د ښځو په مخ کې ښه خو مسلمانان ورونو پرون ما دا ښودلې ده ښه نسائهن کې دا اضافت چې ښځو ته شوې ده مراد ترېنه مسلمانې ښځې دي او پرون مې ویلې چې ښځو نه به ښځې پرده کوي کافر او فاسق دواړو نه هماغه وجه ده چې تا کله کافره ویني بدن د تا ویني هغه بیا خپلو هم اقاربو ته وایي او ما تاسو ته ویلو نظر توصیب بیان په اقوالو په اوصافو داسې ده لکه قتل قتل خو حرام نو دغسې ښځو ته چې اعتبار دې پرې نه وي چې د تا د بدن صفات اجنبیو خلکو ته کوي بیا دا هم دې ښځو سره به هم داسې لوڅه نه کېني پاکدمنه عفیفه مسلمانه ښځه به فاسقو ښځو سره یا داسې ښځو سره چې کافرې وي ډېر په پرده په سطر چې ځکه ته خو شهزادګۍ ورته وایي بادشاه ورته ښځه بادشاه ورته ښځه خو ډېر وقار لري ولې داسې خاو کمزورو ښځو سره ته بدن لوڅې دومره د وقار نه ډک بدن ولې دې ښځو ته فاسقو ښځو ته لوڅې ښه او نسائهن ښځو نه به هم پرده کوي ښځې قرآن وایي په دې خبره باندې او ما ملکت ایمانهن او نور دې ښځو ته کتل پرومې د مسلمانانو خبره کړې ده چې ښځه به څومره ښځې ته ګوري هغه کې مې دوه قوله ذکر کړي او ما ملکت ایمانهن یا مینځې وي نن سبا خو مینځې نشته ده خو زه داسې به وکړو په موجوده دور کې د عربو کې یا د موږ تاسو سهلتي خلکو کې ډریوران وي د کور خادمان وي هغه سره د کور زنانه داسې معامله کوي لکه یو خپل اقاربو نه نن سبا غلامان نشته زه به په دې باندې دا خبره راوڅکم ګوره او ما ملکت ایمانهن کې دلته کې دا ما بعضې علما تعبیر د مذکر او د مؤنث دواړو نه کوي یعنی مینځه غلامان دواړه یادوي او په احادیثو کې راځي
ټول علما دا لیکلي چې دلته کې او ما ملکت ایمانهن نه مینځي مراد دي. څه معنی؟ که یو د کور مالک ده مینځي سره نیم مخې ښکاره کېږي مټه ښکاره کېږي خیر ده. دا معنی ده غلام نه به د حناب په مسلک باندې کامله پرده کې غلام ولې که دا غلام نن د غلامۍ نه ازاد سي دا خپله سیه در په نکاح کوی سي که نه یاره انشاءالله پرې پوه سوئ خو ما دا خبره دا به پرېږدو ما ملکت غلامان نشته د نن سبا مینځي نشته ده د عالم اسلام په سطحه باندې نن به دا د کور مزدوران بر واخلو ی کور مزدورانو سره خلک داسې معامله کوي لکه د ورور او د زوی حالانکه دا حرام قطعي ده دې سره ناست او پاسه حرام قطعي ده خلوت کول ورسره حرام دي ګناه کبیره ده موټر کې ښځه چې بازار ته وړي حرام قطعي دي ګناه کبیره ده دا خلوت ده ما یو کتاب هم لیکلی ده په هغې کې مې همدغه مسله لیکلې ده چې خلوت دا کیږي ګوره چې موټر کې د ښځه سپره کړه لور خور دې سپره کړه پردي ډېره ورسره دا تاسو دواړه یو ځای سولی ښه بازار ته چې ځي سفر یې جایز نه ده ورسره ورسره ناسته یې بېله جایزه نه ده دا حرام قطعي ده که خلوت ورسره کوي دا ګناه کبیره ده او دې ته څوک سوچ نه کوي وایي دا خو مې خپل مزدور ده او مزدورانو کې چې څومره کارونه دي بیا خو په بل کې چا کې نشته که نه او آزاد نو قرآن خو وایي چې هغه مینځو سره هم تاسو سره ګزاره کوئ نور بدن مه ورته ښکاره کوئ ښه مینځو ته خو صرف دومره چې دا مخ او مټ یې که ښکاره کېږي خیر ده خو ما دا مسله چونکې غلامانو کې نشته ده د خادمانو مې راواخیستله خادمان د کور دا نامحروم خلق دي دیو نه به هم پرده کوي او تابعین غیر اولی الاربه یو ورې ترجمه کوم یا هغه خلق چې تابع وي غیر اولی الاربه غیر د صاحبانو د حاجت من الرجال د سړو نه یعنی داسې یو خلکو نه هم که زنانه ورسره کینی چې هغه د خوځېدو نه وي او تابعین وي په کور کې تابعین دا معنی چې ډوډۍ کومه پاتې شي هغه ورکوي که چې پاتې رسي دته یې نه ورکوي څوک دا خو د عرف عادت ته موږ خو پلارو ته ښه ډوډۍ ورکولو بچیانو نه هم که نه خو تابعین دا معنی چې په رزق ګټلو کې د نورو تابع وي دا به څومره سړی وي تقریبا تاسې وایي شپېته کلن یې ونیسه نه شپېته کلن کې چې څومره غمونه دي په دا څلوېښت کلن کې ولا که دومره وي هغه خو ډېر مجرب وي لږ ورجیب کوي ښه اتیا کلن ته ورسئ اتیا کلن صحیح ده ګوره دا مرشدان ټول راسره موافق دي اتیا کلن صحیح ده ښه دې کې خو دومره غمونه دي په دې اویا کلنو کې او دا خو داسې چې سپیشلیست دي دا او تابعین غیر اولی الاربه علاوه هغه تابعین چې صاحبان د حاجت نه وي من الرجال د سړو یې که دې ته یوه زنانه نامحرمه کینی که نه خیر ده که مخ یې ښکاره شو نیمه مټه یې ښکاره کړله شو څه مشکلات نه پیدا کېږي ښه دغه معنا ده اوس دا معنا چې محاسنینو استاذانو چې تقاضی د نکاح په کې ختمې وي نو هغه بیا تاسو کار ده چې تقاضی د نکاح څومره پورې ختمېږي دا د انسان د عرف عادت باندې کېږي بعضې زمانه کې انسانان ډېر طاقتور دي لکه مخکې او اوس خو ټول داسې دي لکه د سیوانته مصنوعي دي دا ځوانان څه دي دا چې دا ناست دي دا ټول مصنوعي دي دا د خوځېدو نه دي دا چې پنځوس کلۍ نه هم ولاړ شي که هر شی له تاریخه تېر شي همداسې نه ده دی وایي چې موږ ته هم پته لګېدلې الله علم د پخپلو ځانو پوهېږي او وجه دا ده چې ګناهونو سره آشنا کړي دي ځانونه ګناه سره سوزړی په راځي ښه ای خلکو یوه خبره درته وکړي علمي یو سړی یو ځل لواتت وکړي بدن ته اووه سوه درجې بدن ته ذعف راولي زما په خبره پوهېږي او یو سړی زنا وکړي اویا درجې ذعف په بدن کې راځي او چې اویا کره ته جماع وکړي خپلې حلالې بیبي سره دومره ذعف په بدن کې نه راځي لکه په یو ځل زنا سره اووه سوه کره ته چې خپل کور والا سره جماع وکړي دومره ذعف په بدن کې نه راځي او ګناه خو پرېږده لکه چې یو ځل دا بل د لواتت وکړي ایما په مسله باندې واضح شولی دا مې هسې د یوې خبرې وکړله نو قرآن وایي او تابعین غیر اولی الاربة من الرجال دې چې کې لږ پاتې کېدل غواړم دا او تابعین غیر اولی الاربة چې صاحبان د حاجت نه وي د سړیو نه که دې نه ځان سړی ساتي خیر مجبوب مقطوع ذکر ته ویل کېږي چې الله مخصوصه یې کاټ وي
دا کلفحل دسه د دپدې کې نه دراخله ها دینه بده څه پرده کیږي لکه یو صحیح سالم سړی نه پرده کیږي زما په خبر پوس بل خسیده چې ډېر موغان نه وي نو دا غا سړی نه به هم د څه پرده کیږي وای لکه څنګه چې دا صحیح سالم نه پرده کیږي بل عنین د عنین چې قدرتی ما نو امید وي نو دغه نه به هم د څه پرده کیږي ها لکه څنګه چې صحیح سالم نه کیږي ان شاء الله اوس پوس ها دا درې وړه کسان پدې کې نه دي داخل او تابعین غیر اولی دې به من رجال کې نه داخل مخاسی او مجبوب او علا ولد نه او عنین دا درې کسان پدې کې نه دي داخل دینه به د شي پرده کې کل پحل لکه یو صحیح سالم سړی ها او تابعین غیر اولی دې به من رجال بل دول سم سړی الله وای او طفل الذي لم يزروا على عورات النساء اے مسلمانانو دا طفل اطلاق چې کیږي د عربی له نگانه چې ادینه پیدا سي تر شپږو کلو پورې طفل اطلاق کیږي اگر که موږ په دې کې نوې اصطلاح هم لرو رضیع ورته ویلی سو صبیم ورته ویلی سو خو د طفل اطلاق تر شپږ کلنۍ کیږي او دلته قرآن طفل یاد کړی ده انشاءالله پرې پوه شوې ښه هغه پرون چې ما ویلي چې دای تاسو کار ده چې څو کلن وړکی کوي نن یو لږ ما تحقیق وکړ ادې اوس معلومات کړو چې دا څومره څومره کسنه موږ کار ده پرده وکړو مرحومه اوی طفل چې اطلاق کیږي دا د مور نه چې پیدا شي تر شپږو کلو زه م وایم چې زه شپږ کلن ماشوم تا سره دا په کور کې خور ده ورور ده چې هر څوک ده که دې مخکې که لږه داسې بې هوشه غونته حرکات پکې م څه مشکلات نه راځي خو خېټه یا د دې مخکې لمبل دا خو نشي کولی تاسو خبره باندې پوهېږي ګورې یو مفسر دلته ډېره ښه خبره کړې ده چې طفل الله ویلي دي اوی طفل الذین کاغه ماشومان لم یظهروا چې دوی مطلع نه خبر نه وي علی عورات النساء په عورتونو د ښځو باندې که دوی ورته دا مخ مخ نه ښکاره سي پونډۍ ښکاره سي شا به نه ښکاره کوي دې مخکې به نه لمبېږي یوه مور به د داسې بچي باغ کې کپړې نه بدلوي یو ورېندار به د داسې ماشوم په مخ کې ها کپړې نه بدلوي لمبېږي به نه غلط حرکات ناست څه به نه کوي چې خېټې ښکاري او شاګانې ښکاري ښه دا به نه کوي خو تاسو دلته تفسیر چې وګورئ نو هلته داسې لیکلي چې اوه کلنۍ ته ورسیږي انسان دا بالغ نه د حد شهوت نشته پکې حد تمیز ته ورسېده ښه تاسو زما خبرې ته وګورئ اوه کلنۍ کې ماشوم کې شهوت نشته خو حد تمیز شته پکې جدا کول کولی شي خو بده جدا کولی شي دې وجه نه رسول الله حکم هم چې کړی د مرو صبیانکم اذا بلغوا سبع ویلي واضربوهم اذا بلغوا عشرة ولا تحد شهوات پیدا کیږي موږ ته رسول الله ویلي چې اوه کلنۍ ته ماشوم ورسېد امر دې مانځه ورته وکړي چې عادت سي نو په اوه کلنۍ کې ګوره کامله پرده کول پکار دي خالي اوه کلنۍ نه او که زه بیا موجوده دور کې ورسم چې دا موبایلو سره آشنا زمن دي د واکسینو سره آشنا زمن دي زه چې لږ راکته سو خبر یا پنځو کلو ته ښه پنځه کلن چې په کوم هغه باندې زه خو نه پوهېږم په موبایل ته م ډېر نه پوهېږې چې کوم د هغه دا پنځه کلن پې پوهېږي ښه په ایمان وایي چې تاسو هر نخرب کې معلومېږي ورته موږ او چې کېنه بر غلط شي بیا یوه ګېټه غپسې ګرځو هغه کې نسره پیدا کولی ښه زما وروڼو نو اوی طفل الذین لم یظهروا علی عورات النساء اغه ماشومان چې نه مطلع په عورتونو د ښځو باندې که د دې مخکې مخ او پونډۍ ښکاره کړی سي څه مشکلات پکې نه راځي اوه کلن ماشوم نه په کار ده د سړی کامله پرده او حیا وکړي ښه اوی طفل الذین دې چې کې تاسو دا بل پاتې کیږي پرون ما نه د لیوره پوښتنه کړلې شوې وه دا سورازی چې قران خو مام دغه لپاره ساتلې دولس کسان الله ذکر کړل چې ښځه دیو ته الله مخلو څولای شي پونډۍ نه مخکاره کیږي مټ نه مخکاره کیږي خیر د کور کارونه کوي ډوډۍ پکای ترکاری کوي ماشوم راخلی یو څه چې ګوټی ته راځي کدی مخکوه سي څه مشکلات نه راځي خو لیور پیدا دی کړه کید کړه د لیور نو زه په لیور خبره ته کوم لیور ته رسول الله د شه الفاظ کارولی الحم و الموت لور مرد د مرد تاسو ګورئ ټول محدثین دا توجیه نقل کړي په عربو کې ویل کیږي کنه الاسد و النار زمری وور د وور لکه څنګه چې وور سره راځي زمرینم
رسول الله صلی الله علیه وسلم وی الحم و الموت لکه څنګه چې مر نه خلق داریږي دغه څه فکر د لیورنه هم وړل وجه دادا چې لیورنه څومره توقعات د حرام کار کیږي د اجنبینه نه کیږي ولی اجنبی سره د تا د کور مخې ته نن نه وتی سي نه کیناستی سي نه تیریږي او ته به ګماني پکې درېم ورځ ورته ورځ څه کار لرې دلته او لیوره ته به څوک داسې ووایي په هر وخت کې په ورېندار داخلېدی سي بغیر د تهمت نه په ازاده فضا کې ګپ ور سره لګوی سي نو رسول الله وی الحم و الموت زه کله کله چې حدیث بیا وایم وایم چې دا خو داسې تعزیز ده لکه سړی چې له ورور نه بېل سي ځکه چې بله طریقه یې شته نو لیور مرګ د مرګ او دې نه به کامله پرده کوي حج ته ورسره تللی سي لیور سره ورېندار خو محرم نه ده که نه لیور سره حج ته تللی سي فریضه نه سي ورسره ادا کولی که دا ښځه مالداره هم وي او نور محارم نه لري دوه سوه لیورونو سره هم نه شي تللی حرامه ده که نه د پردی سړی ده ولې که نن دا ښځه مړه شوله ی خاوند تېنه مړ شو دغه لیور یې نکاح کوی نه شي هسې یوه خبره وکړم یو پردی ښځې چې خاوند مړ شي هم تېیې نکاح کوی سي خو چې دا ورور دې مړ شي هم تېیې نکاح کوی سي ی تا د پردی سړی څه فرق شو سوچم څه دې خبرې ته او لیور نه مرګ ځکه ده چې توقعات مشکلات ډېر دي نو لیور نه به کامله پرده کیږي والله چې یوه کوټه کې ورسره څملاستل کېناستل حرام قطعي دي یوازې د دومره مزل کول چې د درې ورځو یعنې پنځه اویا کیلومتره کابل ته تلل ورسره لیور سره حرام قطعي دي نو زه شریعت نور وایي ته یو په عادت کې نه غږېږو چې ته ماته داسې وایې خو صرف خبره دا کوم چې د لیور سره حرام قطعي دي زه دا لیور به پرېږدم دې خوا کې دغه خبره واخلم دا دې وایه دې ښځې خور څه نومېږي غږېږه کښېنه تاسې که نه تکړه سه کښېنه خوښېنه دا خوښېنې سره خلک معاملات دي داسې کوي ملایانو لکه د یو خور یا دې وایه دا خو نو د ښځې خور ده که نه همداسې ده خوښېنې سره سفر کول حرام قطعي دي حج ته ورسره تلی سي حج ته بې وی سي نه سي بې وی او خلک یې بیایي په هوټل کې شپه یوازې ورسره کوی سي خوښېنې سره دا حرام قطعي دي دې سره ناسته خلوت کول سفر کول حرام قطعي او دغه سره خو ډېر احتیاط وکړي دا خبره مې ځکه وکړله کله کله زموږ معاشره کې دومره ناپوهي وي که نه ګوره دې ډېر محبت دې وجه نه زنا پیدا کیږي او زنا خو دې پیدا سي ته به ګناهګار سي که چېرته دې خوښېنې ته په نظر دې شهوت وکتل شهوت خپل موږ حد لرو په شریعت کې والله دا ښځه در باندې حرامه سره دا خپله ښځه بیا څنګه ده تاسو زما په دې خبره باندې پوهېږئ دیو سره گزاره وکړئ او والله په کتاب کې مې په خپله لیدلي چې خواښې پیغله خواښ دې خواښې مې نشي ورته وایي دغه سره مې احتیاط کول وسي دا خواښې خو نن تا دې وایي د یو لور دې وجه نه در باندې حرامه سره که کله هم حرکت انسان نه غلط وسو ابدا دا لور در باندې حرامېږي دا څنګه ابدا مو ابدا بیا زنا به دې کوی نو ګوره ډېر احتیاط په کار ده و خلکو د زنا متعلق موږ هلته ونه ویل د زنا سره څلور قسمه ښځې حرمت راځي د زنا سره که چا زنا کړي وي دې خبرې ته لږ سوچ وکړي څلور ښځې پرې حرامېږي د دواړو طرف نه که چېرته کومې مزنې زنا سره ښځې سره تا زنا کړي دغه زاني د دې مزنې نه خور نکاح کوی سي نه لور نکاح کوی سي یو نسي نکاح کوی دا مزنیه د دې زاني د هیچا اصولو پورو سره زنا هغه نسي کوی نکاح نسي کولی ایمان په عرف عادت کې هغه زنا خو څوک وایي نه دلته که زوی ووایي هلته کې بیا خو مشکلات راپېښېږي او ورته ښځه مغنه وکړي دا خیر د تاسو له تحقیق وکړئ د دې مسلې نو دا ابدا مو ابدا حرمت راځي زه به تفصیل نور نه کوم تاسو مې انشاءالله دومره بیدار کړلی چې دا خو ډېر مشکلات دي مسلو کې ښه د ازادۍ نه زنا راځي زنا نه غلط نسبونه راځي غلط نسبونه حرکت د قوم راځي لکه تاسو ته ما یو خبره وکړله چې غربیان اوس خلکو ته خاص کر مسلمانانو ته ډېره دا پاسپورټونو نشنلیټي ورته وایي دا ورکوي دوی خپله فیصدي د افرادو نشي پوره کولی جوړه وکړئ په دین باندې ځان نه پوه کوي
او دا عصري تعلیمات د دین د قوانینو نه لاندې وکي چې ډاکټر ورسره څنګه یو ښه عالم هم وي چې کافر ته قرات ورکولای شي نو بیا به تا ډاکټر هم کامل وي تب هم کامل وي معاشره کې به تا نه غټ منفعت اخیستل کیږي او که په پیسق او په پیجوري او په بدینۍ باندې وي ډاکټر خو به وي خو کار به نه درنه کیږي ښه دا وریځې پیژنې دا وریځې ښه دا چې کله خامې وي که نه نه بوی پکې وي نه قابل د منفعت وي شور یې څومره وي او چې پخې شي که نه وایه نو بیا بوی هم لاړ شي قابل د منفعت هم وي بیا به ډاکټرې چې کمزوري د دین درکې وي شور به دې خیزي خو نه به منفعت وي نه به چا ته خوب بوی ترې نه درنه ځي ښه ښه خبره دا ده چې په دین باندې سنبال شي روحانیت درکې وي بیا به دنیا او آخرت دواړه وي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين يا الله بدي مجلس بعد هزار بار رحمتنا عافيتنا نازل دي مجلس الله طول كفاره دي سيئات الغرزي الله زمن دي كل صغير كبير گناه نما يا الله دي امارات مرشان خدا متحدين متفقين مخلصين مصلحين او غرزي الله اشرار مشران كل صالحان بدي ناس مجلس بعد هزار بار رحمتنا عافيتنا نازل او قرون بعد هزار بار رحمتنا عافيتنا نازل د دې مجلس ټول مقاصد شرع مو سره فرو ګرځي د چا مشکلات په حضر کې سفر کې مشکلې د دنیا او د آخرت مو سره حضر وګرځي الله مون عادت کو خدای تیر نه په عبادت قبول کړي الله دا رمضان یو بهترین میاشت او د رحمتونو نه ډکه میاشت خدای دا مجلس ټول مغفور او مرحوم وګرځي الله دا مجلس ټول مغفور او مرحوم وګرځي الله دا کفاره دې سیئات وګرځي الله زموږ د ټول صغیر کبیر ګناهونو معاف کړي د فلسطین مظلوم مسلمانانو په حال باندې الله تعالی رحم الرحیمین پر رحم کرم وکړي الله دې شهدای او شهادتونه قبول کړي الله دې مجاهدین فتح او نصرت او شهامت نصیب کړي الله مقابله کې غربیان دې خدای تی هلاك تباه او برباد نسبوت کړي ستا صفت قهر د خدای دې قهر په نظر ورته وګوري آفات سماوي ارض په دې باندې نازل کړي د دوی شر فتنو نه ټول مسلمانانو ته امن او امان نصیب کړي وصلی الله تعالی علی خیر الخلق